سلامونه او خیشره زه وحید الله فیضی هم پام کوي د مهال خبرونه په افغانستان کې د ملګرو ملتونو په خاني اساس کوي آیډا ویلي چې په پاکستان کې د وسوال طالبان ول د دې لامل شوه چې د افغان دولت او طالبان د خبرو بهیر ودرېږي نو موږ په داسې وخت کې دغه سرګندونی کوي چې تر دې وړاندې له طالبانو سره په دوبۍ کې د افغان دولت پټي خبرې رد کړې وي په ورته وخت کې د سیاسي چارو شنون کې وایي چې کای آیډا په دغه برخه کې هیڅ هم نه دی کړی او دغه راز خبرو سره غواړي دا په ډاګه کړي چې د په دې برخه کې څه ناڅه هڅې کړي دي ځینې افغان او ناټو ځواکونو دعوه کوي چې ایران له وسلوال طالبانو سره پوځي مرستې کړي دي د لندن څخه خپرېدونکي ټایمز ورځپاڼې په منځني ختیځ کې د امریکایي ځواکونو د عمومي قماندان ډیوډ پیټروس له قول لیکلي چې ایران د القاعده ډلې فعالیتونو ته هم ځای ورکوي دغه څرګندونې په داسې وخت کې برابر سیره کیږي چې دوی دوه اونۍ وړاندې د ایران ولسمشر احمدي نژاد لویدیز طالبانو او القاعده سره په مرسته تورن کړی وو په ورته وخت کې چارو کارپوهان د بهرني سیاست په برخه کې د دولت کمزورتیا د دې عمل شوي چې بهرني هیوادونه د خپلو ګټو لپاره خپل څارګریز فعالیتونه په مخ بیوسي په افغانستان کې د آلمانی ځواکونو لوی قماندان په کندوز ولایت کې د چاڼیزو عملیاتو د پیلیدو خبر ورکړ په ورته وخت کې د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې د دغو عملیاتو ترسره کولو واک به د افغان ځواکونو وي او دا ډول عملیات به په ټول هیواد کې ترسره شي دا په داسې وخت کې ده چې د اورپکو په وړاندې لومړی عملیات په کندهار ولایت کې پیل شوي دي په ملګرو ملتونو کې د سوله ساتنې د چارو مشر پرون وویل د دغه وخت رسیدلی چې نړیواله ټولنه د افغانانو مرسته وکړي څو دوی په خپلواکه توګه مسؤلیتونه واخلي او هغه شعارونه په واقعیت بدل شي چې د چارو د افغاني کېدو په برخه کې شوي دي الین لی روی د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وویل د افغان حکومت لیوالتیا پر ځای ده چې د چارو مسؤلیت او مشري واخلي هو که دا کار ونه شي نړیوال ټولنه به په افغانستان کې په خپلو هدفونو کې پاتې راشي د همداراز وویل چې افغانان باید هم په پوځي او هم ملکی برخو کې په داسې حال کې مشري ترلاسه کړي چې نړیوال ټولنه یې ملاتړ وکړي په ملګرو ملتونو کې د افغانستان سفیر ظاهر تنین د امنیت شورا غونډې ته وویل چې د افغانستان حکومت د مسؤلیتونو د منلو کار پیل کړی او په راتلونکي کې به د افغانستان لومړیتوب د هرې برخې افغاني کیدل وي د فلسطینی جنگیالیو لخوا د غزې په باختري څنډه کې د توغندیو بریدونو څخه وروسته چې په پایله کې یو ټایلنډی هم وژل شوی دی د اسرائیل لخوا په هوایي برید کې شپږ فلسطینیان وژل شوي دي د یو بل خبر له مخې په مسکو کې امریکا د اروپایي ټولنې غړو ملګرو ملتونو او په خپله روسیه سره راټول شوي دي څو د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ د سولې خبرو بیا پیل کېدو په اړه خبرې وکړي په ټول افغانستان کې خلک د نوي کال لومړۍ ورځ د یو تاریخي او کلتوري دود په نوم لمانځي په ورته وخت کې د کابل ښار ګڼ شمېر اوسیدونکي د ګل سرخ په میله کې د ګډون په موخه مزار شریف ته روان شوي دي د کابل مزار شریف په لوی لار موټر چلوونکي چې د تیرو کلونو په پرتله زیات شمېر خلک مزار شریف ته روان شوي دي د کورنۍ چا وزارت د نوي کال لمانځلو لپاره د تابعیا نیولو هم خبر ورکړی دی هیوادوال د نوي کال لمانځلو لپاره تیاری نیسي نوی کال د هیواد په بیلابیلو سیمو کې خلک لمانځنه کوي خو په مزار شریف کې بیا خلک د جنډې په پورته کولو سره نوی کال لمانځي او د لیدلو لپاره په زرګونو خلک ورځي د جمعې مبارکې ورځ په لمانځه کې نن د کابل ښار د جوماتونو ملا امامانو د نوي کال لمانځلو په اړه څرګندونې وکړې د وزیر محمد اکبر خان د جامع جومات خطیب محمد ایاز نیازی وایي یوازنۍ لار چې کولی شو په مټې راتلونکي ښه کال ولرو د اسلامي اصولو په پام کې نیول او درناوی دی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په مسکو کې په یوې خبري ناسته کې خپل روسي سیال سرګی لاوروف سره د ایران په بوشهر کې د برېښنایي اټومي بټۍ سره د روسیې په همکارۍ نیوکه وکړه د یو بل خبر له مخې د لبنان د حزب الله ډلې مرستیال نعیم قاسم پر ایران د هر لارې چې وي برید خبرداری ورکړی دی قدرمن لیدونکو د دې مهال خبرونه همدومره له ملتیا مننه کوم د خدای په امان you